د انسان په بدن کې کیسه سفرا هغه مهم او زوده چې کله فعال وسی نو هیڅ څوک نه یادی او په اهمیت هم څوک دومره نه پویږي خو چې کله ناروغ شي به د مختلفو ناروغیو سبب کیږي په دې اړه موږ نن په فلوریدا ایالت کې البته د متحده ایالاتو په فلوریدا ایالت کې د ډاکټر میر علی سادات صاحب ته چې د سکایپ د لارې نه به موږ سره وسی څو پوښتنې ورسره شریکو میر علی صاحب تاسو ته سلام وړاندې کوم خدای دې کې چې تخنیکی ستونزه پیدا نشي او زموږ غاک تاسو واوري پوښتنه مې دا کوله چې اول که په بدن کې د کیسې سفرا د وظیفې او اهمیت په اړه لیدونکو ته معلومات ورکړي چې ولې دومره مهمه ده او څه کارونه کوي مدن آشنا صاحب اول تاسو ته د آشنا تلویزیون ټولو محترمو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم د کیسې سفرا یا د سفرا کڅوړه چې په مسله ورته تاریخ هم وایي د بل مهمو اعضاو څخه د حیاتي عضوونه ده د ګیډې په ښي طرف پورتنۍ برخه کې قرار لري او د دې اصلي وظیفه دا ده چې هغه سفرا چې په ځیګر کې جوړیږي په دې کې تجمع کې جمع کیږي او غلیظه کیږي او د ضرورت په اندازه باندې کولمو ته اطراح کیږي البته کله چې موږ تاسو هغه غذاګانې خورو چې زیات شه هم ولري نو د سفرا کیسه د په خپل اندازه باندې بایل یا سفرا کولمو ته ازادوي ترڅو چې دغه شهمیت هضم شي یو اساسي پوښتنه دام په کې کله ماتره کیږي چې هغه مهم عوامل یا علتونه به باید څه شی چې دا کیسې سفرا یا د تاریخ چې به ستونزه اصلا پیدا کوي ډېر زر مهمه پوښتنه ده شنه صاحب اصلا د کیسې سفرا د بدن د نورو اعضاو په شان باندې هم مشکلات پیدا کولی شي د دې ډېر غټ او عمده مشکل چې د هغه د تیګو جوړول دي یعنی دغه د مخ لکه مخکې چې ویل د کیسې سفرا په کیسه کې دغه سفرا تجمع کوي جمع کیږي او د وخت په تیرېدو باندې کېدای شي په دې کې تیګي جوړ کړي خو تیګي البته پر شکه نه جوړیږي هغه خلک چې دې ته مساعد دي هغه خلک دي چې د سلويخت کال څخه زیات عمر ولري معمولا زیاتره خزینه جنس هغه خزه چې زیات ماشومان زیږولي او هغه خزه چې د حاملګۍ ضد دواګانو استفاده کوي چاغواله د دې لپاره یو عامل کېدای شي یا هغه حالتونه چې یو څوک پکې ډیر زر وزن د لاسه ورکي یا د فزیکی فعالیتونو نشټواله د دې سبب کیږي چې د سفرا په کڅوړه کې تیږي جوړ شي او بیا د نور مشکلات مثلا التهابات شو یا دردونه شو دا بیا د هغه په تعقیب رامنځته کیږي بله یو بل پوښتنه هم را سره دا و چې دا د تاریخ دردونه د نورو بدتی ناروغیو د دردونو سره څه تفاوت لري یا توپیر لري او بل آیا د شهم په ویلي کولو کې خاصتا کوم مهم نقش لري کنه بله د سفرا د کیسې یا د خپل د سفراوي موادو اصلي رول او عمده رول چې د هغه د شهمیت په هضمولو کې ده د دې دردونه چې دي معمولا دوه قسمه دردونه لري یو هغه چې کله د تیګه د خپل ځای څخه بيځای شي او به د سفرا په پایپونو کې یو ځای کې بند شي مریض ته یو انید شدید درد پیدا کیږي معمولا د یوې شهمي غذا څخه وروسته دا دردونه یو څو ساعته دوام کوي زیاتره د ګیډې په ښي طرف پورتنۍ برخه کې یو ښي طرف وګی ته انتشار کوي البته د سفرا د کیسې دونه د بدن د هضمي سیستم د نورو غړو د دردونو سره تقریبا یو اندازه شباهت لري خو د ګیډې په ساحه کې د موقعیت معلومول چې په کوم موقعیت کې دغه درد د کولای شي موږ تاسو معلومات راکړي چې دغه د کومې وزې مربوط ده مثلا د کیسې سفرا دردونه زیاتره د ګیډې په ښي طرف پورتنۍ برخه کې دي د معدې دردونه زیاتره به په د ګیډې په منځنۍ برخه پورتنۍ منځنۍ برخه کې دي یا د ماو دردونه زیاتره په ګیډه کې به تیټه پرکې منتشر دي نو هغه موقعیت موږ ته کولای شي چې څه معلومه کړي چې د دې کوم موضوع پورې مربوط دی او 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 هغه کسانو ته به څه لارښوونه کوي چې د کیسې سفرا جرایي کوي مثلا څه شی باید ډیر زیات په پام کې وساتي څه ډول خوراکو کې یا څښاکو کې څه لارښوونه ورته کوي اصلا خود سفرا تیږي زیاتره وخت اراز نه پیدا کوي مشکلات نه پیدا کوي زیاتره وخت کې مریض دی نورو ناروغي په خاطر باندې ځي ډاکټر ته کله چې معاینات مکمل کوي ګوري سفرا تیږي لري ضرور نه ده چار وخت کې دغه تیږي تداوی شي او ایستل شي ځکه د سفرا کیسه هم خپل وظیفه لري باید احتیاط وشي دغه کیسه وساتل شي خو که چېرته بیا دردونه زیات شي او یا التهابي حالت ته ولاړ شي او مریض نشي کولای دا حالت تحمل کړي یا نور اختلالات ورکړي مثلا د پانکراس په غده باندې تاثیر وکړي دا غیر التهاب سبب شي په دې صورت کې بیا خلار دا چې مریض ډاکټر ته مراجعه وکړي او د معایناتو د تکمیل څخه وروسته ډاکټر تصمیم نیسي چې دا عملیات کړي عملیات کې څه مشکل نشته اوس د ټکنالوژي په اساس شرایط ښه شوي دي او هم ډاکټر ته هم مریض دوه ورته اسانه ده چې عملیاتو کې د لپاروسکوپي په نامه یادیږي فقط یو 2 ملي دی هغه د پوستکي د لارګي د بدن تخته کیږي او ستاسو یعنی بله یعنی ستاسو توصیه دا ده چې د هر ډول بدنی ناروغۍ د پیدا کېدو یا د درد احساس کېدو په صورت کې ناروغ باید سمدستي ډاکټر ته امکان په صورت کې مراجعه وکړي مننه ډاکټر صاحب میر علی سادات کورم ودان چې په دې مهمې طبي مسلې تاسو د آشنا تلویزیون لیدونکو ته معلومات ورکړل کورم ودان تاسو هم ښه ورځ
تاسو نه هم مننه خوشاله اوسئ.